عمر على مقداد د سوری د حکومت تر تعقیب لاندې دی. د سوری حکومت ورته د مرګ درې فرمانونه صادر کړي دي. دا هغه جرم دا دی چې په جمهور رئیس بشار الاسد باندې نیوکه کړې وه، خو هغه اوس مهال په ازاده توګه د امریکا د کانګرس د ودانۍ په یوه قوخانۍ کې ناست دی. المقداد له سوریې نه دلته د مهاجر په توګه راغلی. هغه اندېښمن دی چې کیدای شي نور سوریایان په امریکا کې له دې ویرې مسؤلیت ترلاسه نه کړي چې په منځ کې به یې ترهګر راغلی وي. ګرانه ده چې په یوه شیبه کې 15 میلیونه کډوالو ته په یو وار ووایو چې نه دلته مه راځئ، ځکه د دومره خلکو په منځ کې یو کس چې موږ یې نه پیژنو، نه پوهیږو چې څنګه ښکاري، کیدای شي امریکا ته راشي او ځان والوځوي. دا منطقي او با مسؤلیته طریقه نه ده. خو د امریکا د کډوالۍ د اصلاحاتو فدراسیون کې ډان سټاین دې خبرو سره موافق نه دی. هغه وایي چې امریکا نشي کولای د هغو خلکو بشپړه څېړنه وکړي چې د جګړو له سیمو څخه راغلي دي. غوره لار چې ډېر خلک خوندي وساتل شي دا ده چې په هماغه ځای کې په موقتي توګه په دې هیله ورسره مرسته وشي چې بالاخره به په سوریه کې وضعیت سم شي. کډوالو ته د امریکا په څیر دریم هیواد باید وروستی انتخاب وي. د سپینې ماڼۍ ویان شان سپایسر د دوشنبې په ورځ یو خبري کنفرانس کې وویل د کډوالو په اړوند د جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ لومړیتوبونه د هیواد په جنوبي پولې باندې د دیوال جوړول او د جنایي سابقې سره د غیر قانوني کډوالو شړل دي. هغه کسان چې د ویزې له وخته ډیر پاتې شوي او هغه خلک چې جنایت یې کړی وي، موږ به دوی په منظمه او مؤثره توګه تعقیب کړو. خو د کډوالو مدافعین اندېښمن دي چې حکومت به ټول غیر قانوني کډوال له هېواده وشړي. په دوی کې له مکسیکو نه د ګراسي مارتینز په څیر هغه خلک هم شامل دي چې په ماشومتوب کې راغلي او د اوباما په حکومت کې خوندي شوه. که څه هم کیدای شي ډونالډ ټرمپ ماته او زما مور او پلار ته د جنایتکارانو نوم راکړي، خو زما په اند موږ اتلان یو. خو المقداد دلته په قانوني ډول راغلی دی. په حقیقت کې هغه کولی شي چې راتلونکي میاشت کې د امریکا د طبیعت لپاره درخواست ورکړي. برېښنا عمرخیله، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنګټن.